د غرغښت رادیو تلویزیون درنو لیدونکو اوریدونکو او ګلالیو زده کوونکو، تاسو زده کړې په کور کې خبرونه ګورئ. زه ډاکټر شبروس پکتین یم. نن ورځ د مهالویش سره سم د دولسم ټولګي د ریاضي مضمون پیل کوو. د دولسم ټولګي د ریاضي د مضمون لومړنۍ موضوع ده لیمیټ. مخکې له دې څخه چې لیمیټ وپیژنو، لومړی باید د لیمیټ په ضرورت یا اړتیا باندې وپوهیږو. مونږ د څه لپاره لیمیټ مطالعه کوو؟ د دې لپاره چې د لیمیټ پر ضرورت باندې وپوهیږو، یو مثال په نظر کې نیسو. کچیرې اف اکس یوه تابع وي او دغه تابع مساوي کیږي له اکس مربع منفي یو پر اکس منفي یو سره، په دې تابع کې له مونږ څخه پوښتنه کیږي چې د تابع قیمت په دوه کې پیدا کوي. یعنی که په تابع کې د متحول یا د اکس پر ځای دوه وزه شي، د تابع قیمت څومره کیږي؟ مونږ قیمت گذاري کوو، دوه قیمت راخلو، په تابع کې د متحول یا د اکس پر ځای باندې وزه کوو، دوه مربع منفي یو پر دوه منفي یو مساوي کیږي دوه مربع څلور منفي یو پر دوه منفي یو مساوي کیږي له څلور منفي یو درې پر یو. د دې تابع قیمت له دریو سره مساوي دی. فرض کړئ په همدې تابع کې اف پنځه غوښتل کیږي. اف پنځه مساوي کیږي له پنځه مربع منفي یو پر پنځه منفي یو. پنځه مربع پنځه ویشت منفي یو پر پنځه منفي یو مساوي کیږي له پنځه ویشت منفي یو څلرویشت پر څلور. د تابع قیمت مساوي کیږي له شپږو سره. که چیرې اوس په دې تابع کې له مونږ څخه وغوښتل شي چې د تابع قیمت د اکس مساوي یو لپاره پیدا کړئ، که په تابع کې د اکس پر ځای یو وزه شي، نو د یو په وزه کولو سره یو منفي یو په یو قیمت راخلو، په تابع کې د متحول پر ځای وزه کوو، یو مربع منفي یو پر یو منفي یو مساوي کیږي له صفر پر صفر سره. صفر پر صفر یو مبهم شکل دی یا یو غیر معین شکل دی. مونږ نه پوهیږو چې د صفر پر صفر قیمت به له څو سره مساوي کیږي. د دې لپاره چې معلومه کړو د تابع قیمت په یو کې له څو سره مساوي کیږي، دلته یو ابهام ورڅخه لاسته راغی. صفر پر صفر یو ابهام دی، نو د دې قیمت د حاصلولو لپاره مونږ لیمیټ مطالعه کوو. لیمیټ د دې لپاره مطالعه کیږي چې ځینې تابعګانې د مستقیم قیمت په وزه کولو سره ټاکلی یا معین قیمت په لاس نشي راکولی. تابع یا صفر پر صفر یا مخرج صفر کیږي یا لایته نهي پر لایته نهي یا نور مختلف ابهامونه لاسته راکوي. نو د دې لپاره چې مونږ معلومه کړو چې دغه ابهامونه له کوم قیمت سره مساوي کیږي یا د دې تابع قیمت کوم قیمت ته ورنږدې کیږي، د دې لپاره لیمیټ مطالعه کوو. نو د لیمیټ اړتیا یا ضرورت دا شو چې بعضې تابعګانې په ټاکلو قیمتونو کې تعریف شوي نه وي یا د قیمت په وزه کولو سره یو ابهام مونږ ته
پلاس راکوي. نو د دې لپاره چې معلومه کړو تابع څو سره مساوي کیږي، د یو قیمت په وزن کولو سره د اپیکس د تابع قیمت څومره کیږي، د همدغه سوالیې د پیدا کولو لپاره لیمیټ مطالعه کیږي. په همدې تابع کې که پاتې شو د ایکس مربع منفی یو پر ایکس منفی یو تابع کې پاتې کیږو، فرض د ایکس متحول ته یو تعداد قیمتونه ورکوو، ایکس مربع منفی یو پر ایکس منفی یو د اف ایکس تابع ده. لومړی تابع ته قیمت ورکوو، ایکس ته قیمت ورکوو صفر اشاریه یو قیمت. د تابع قیمت په صفر اشاریه یو کې پیدا کوو، اف صفر اشاریه یو مساوي کیږي له صفر اشاریه یو کل مربع منفی یو پر صفر اشاریه یو منفی یو مساوي کیږي. صفر اشاریه یو چې مربع شي دا صفر اشاریه صفر یو منفی یو، په مخرج کې صفر اشاریه یو منفی یو. صفر اشاریه صفر یو نه چې یو منفی شي د دې قیمت منفی صفر اشاریه نه نه، او صفر اشاریه یو نه چې یو منفی شي د دې قیمت منفی صفر اشاریه نه. کله چې منفی صفر اشاریه نه نه پر منفی صفر اشاریه نه باندې وویشئ، د دې قیمت لاسته راځي یو اشاریه یو. فرض کړئ تا ایکس متحول ته دا ځل صفر اشاریه دوه قیمت ورکوو، د تابع قیمت په صفر اشاریه دوه کې ترلاسه کوو، اف صفر اشاریه دوه مساوي کیږي له صفر اشاریه دوه مربع منفی یو پر صفر اشاریه دوه منفی یو. صفر اشاریه دوه چې مربع شي صفر اشاریه صفر څلور منفی یو پر صفر اشاریه دوه منفی یو مساوي کیږي له صفر اشاریه صفر څلور منفی یو. دا منفی صفر اشاریه شپږ نوي، او صفر اشاریه دوه منفی یو دا منفی صفر اشاریه اته کیږي. دا چې یو پر بل باندې تقسیم شي د دې قیمت یو اشاریه یو اشاریه دوه لاسته راځي. فرض کړئ په تابع کې ایکس ته دا وار صفر اشاریه پنځه قیمت ورکئ، اپ صفر اشاریه پنځه مساوي کیږي له صفر اشاریه پنځه مربع منفی یو پر صفر اشاریه پنځه منفی یو مساوي کیږي له صفر اشاریه پنځه چې مربع شي صفر اشاریه دوه پنځه منفی یو پر صفر اشاریه پنځه منفی یو. دا هم سره تفریق کړل، تقسیم هم کړل، فرض کړئ د دې قیمت یو اشاریه پنځه لاسته راځي. په همدې ترتیب ایکس ته ورو ورو قیمت لویوو، ایکس ته هم فرضاً صفر اشاریه نه قیمت وضع کړی دی. په تابع کې مو صفر اشاریه نه قیمت د ایکس یا متحول پر ځای وضع کړلو، بالاخره د تابع قیمت مساوي شو له یو اشاریه نو سره. په همدې ترتیب ایکس ته دا وار صفر اشاریه نه نه قیمت ورکوو، دا قیمت مو هم په تابع کې وضع کړو. په تابع کې د وضع کولو څخه تیریږو، فرض کړئ د دې تابع قیمت د صفر اشاریه نه نه په مقابل کې یو اشاریه نه نه لاسته راځي. د دې سوال نه هدف پوښتنه دی، که تاسو فکر وکړئ
د ایکس قیمت 0.1 0.2 0.5 ورو ورو زیاتیږي، د ایکس قیمت ورو ورو زیاتوالی کوي او بالاخره د یو عدد ته ځان نږدې کوي. 0.9 0.99 تقریبا یو سره معادل دی. او په مقابل کې د تابع قیمتونه که وکتل شي 1.1 1.2 1.5 1.9 د تابع قیمت بالاخره د دوو خواته تقارب کوي یا دوو ته ورنږدې کیږي یا له دوو سره مساوي کیږي. نو دی لیمیت مفهوم یا مطلب هم داده چه پیوا تابع که دی ایکس قیمت یو ټاکلی یا ځانګړي عدد ته ورنږدې کیږي، په مقابل کې د تابع قیمت کوم عدد سره ځان مساوي کوي، یا تابع د متحول د نږدېوالي په صورت کې کوم عدد ته ځان ورنږدې کوي. د دې مثال څخه معلومه شوله چې څومره چې د ایکس قیمت یوه ته نږدېوالی کوي، د تابع قیمت دوو ته نږدې کیږي. او دا خبره مونږ داسې لیکلی شو چې لیمیټ د اپ ایکس، لیمیټ د اپ ایکس کله چې ایکس تقارب یا نږدېوالی یو ته وکړي مساوي کیږي له دوو سره. د دې د تقارب معنا مساوي کېدل نه دي. زده کوونکي باید دې ټکي ته متوجه وي چې د تقارب معنا دا نه ده چې ایکس بلکل له یو سره مساوي دی. معنا دا ده چې د ایکس متحول د یوه عدد ته ډیر ډیر ورنږدې کیږي، او په مقابل کې د اپ ایکس تابع دوو ته نږدېوالی کوي یا له دوو سره تقریبا مساوي کیږي. نو د دې سوال هدف دا دی چې د ایکس متحول یو ټاکلی عدد لکه یو ته نږدې کیږي، او په مقابل کې د تابع قیمت دوه ته نږدې کیږي. دغه د دوه عدد په حقیقت کې د اپ ایکس د تابع د لیمیټ په نامه یادیږي. دا دوه عدد چې کوم لاسته راغی دا د تابع د لیمیټ څخه عبارت دی. نو د یوه په وضع کولو سره مونږ نشول کولای چې د تابع قیمت لاسته راوړو، خو د دغې عملی په واسطه مونږ وکړای شول چې وښیو د تابع قیمت د یوه په مقابل کې یا د متحول چې کله یو ته نږدې کیږي د تابع قیمت څو ته نږدېوالی کوي، د دوه عدد ته د تابع قیمت دوو ته ورنږدې کیږي. دا دوه عدد د تابع د لیمیټ په نامه باندې یادیږي. که څه هم دا صرف د دې سوال د اوږدوالي څخه زمونږ هدف دا و چې لیمیټ په عملي ډول وښودل شي، وروسته چې کله د لیمیټ مثالونه حل کیږي هلته بیا ځانګړي قاعدې او لنډې طریقې وجود لري، د هغوی په واسطه بیا کولی شو چې لیمیټ په اسانۍ سره پیدا کړو. نو تر دې ځایه پورې د لیمیټ پر ضرورت باندې وپوهیدلو چې د لیمیټ اړتیا یا ضرورت دا دی چې ځینې تابعګانې د متحول د ځانګړي قیمت په مقابل کې مبهم شکل لکه صفر پر صفر یا نور شکلونه غوره کوي. نو د دې لپاره چې مونږ دا حاصل کړو چې تابع د دغه قیمت په مقابل کې کوم عدد سره مساوي کیږي، دا د تابع دی، د دې لپاره د لیمیټ پیژندنې ته اړتیا پیدا کیږي. اوس له دې څخه کولی شو چې د لیمیټ مفهوم زده کړو. د لیمیټ مفهوم څه شی دی؟ د لیمیټ مفهوم یا کانسپټ کولی شو چې له دغه پورتنی مثال څخه تر لاسه کړو. درنو زده کوونکو، د لیمیټ مفهوم په ساده ډول دا دی چې
لیمیت مونږ ته دا راښیي چې د ایکس متحول یو ځانګړي عادت ته نږدېوالی کوي. د دې عادت په مقابل کې د اپ ایکس تابع کوم عادت سره مساوي کیږي. یعنی کچیرې فرض کړو چې اف ایکس یو تابع ده د اپ ایکس لیمیت، کله چې ایکس تقارب کړی وي، ایکس تقارب وکړي ای ته، مساوي کیږي له سوالیه سره. د لیمیت کانسپټ یا مفهوم دا دی چې اف ایکس یو تابع لرو، په دې تابع کې د ایکس متحول د ای یو ټاکلی عادت ته نږدې کیږي. بیا وروسته وایو چې نږدېوالی د اعدادو په محور باندې یو عادت ته له دوه لارو ترسره کیږي، د ښي لاس لیمیټ او د چاپ لاس لیمیټ. یعنی که چې د ایکس متحول د ای عادت ته له ښي طرف څخه نږدېوالی کوي او یا د ایکس متحول د ای عادت ته له کیڼې خوا څخه نږدې کیږي، په مقابل کې د اپ ایکس تابع کوم عادت ته نږدې کیږي. دا تابع چې کوم عادت ته نږدې کیږي، همدغه عادت د لیمیټ د سوالیې ځواب مونږ ته راښیي، یا همدغه قیمت مونږ ته د تابع لیمیټ راښیي. د لیمیټ مفهوم دا دی چې په یو تابع کې د ایکس متحول یو ځانګړی عادت ته هم له ښي لاس څخه ورنږدې کیږي او هم له چاپ لاس څخه ورنږدې کیږي. په دې دواړو حالتونو کې د اپ ایکس تابع کوم عادت ته نږدې کیږي؟ هر عادت ته چې د اپ ایکس تابع ورنږدې کیدله یا ورسره مساوي کیدله، همدغه عادت د تابع د لیمیټ څخه عبارت دی. لکه په تیر مثال کې د اپ ایکس تابع فرض کوي ایکس مربع منفي یو پر ایکس منفي یو وه، په دې تابع کې ایکس یو ته نږدېوالی کوي. کله چې ایکس یو ته نږدې کیدلو، یعنی 0.1 قیمت، 0.0 دوه کې، 0.2 او همداسې تر 0.99 پورې قیمتونه واخیستل، مونږ وکتل چې د دغې تابع قیمت څو سره مساوي کیدلو؟ له دوو سره. همدغه دوه عدد د تابع له لیمیټ څخه عبارت دی. د لیمیټ ډولونو ته راګرځو. د لیمیټ ډولونه، د لیمیټ ډولونه کچیرې د ایکس په محور باندې یو عدد فرض کړئ، که عددي مثال په نظر کې ونیسو، د دوه عدد په نظر کې ونیول شي، د دوو دې خواته یو لرو او دې خواته فرض کړئ د درې عدد لرو، د عددو په محور باندې د ایکس متحول یو عدد ته له دوه لارو څخه ورنږدې کیدلی شي، یو د چاپ لاس څخه نږدېوالی او بل د ښي لاس څخه د متحول نږدېوالی دی. فرض کړئ د ایکس متحول د دوه عدد ته له کیون لوري څخه نږدېوالی کوي، د عادت په سر باندې د دوو پر سر باندې منفي علامه، دا معنا نه لري چې دوه منفي عادت دی، د دې معنا دا ده چې ایکس دوو ته د چاپې خوا څخه ډیر ورنږدې دی. یعنی د ایکس قیمت له دوو څخه لږ کوچنی دی، ایکس دوو ته له کیڼې خوا څخه ورنږدې کیږي. مفهوم دا دی چې ایکس دلته مختلف قیمتونه اخلي، له یو نه ورو ورو د ایکس قیمت زیاتیږي او دوو ته ورنږدې کیږي. فرض کړئ ایکس په لومړي سر کې 1.5 قیمت واخیستلو، ایکس مساوي 1.5، ایکس فرضاً 1.8 قیمت اخلي، 1.1
نه قیمت یو اشاریه نه نه قیمت اخلي. په همدې ترتیب سره دا ټول قیمتونه که چیرې وکتل شي دا دا معنا لري چې د اکس متحول د دوه عددته له کیڼ لوري څخه تقارب یا نږدېوالی کړی دی. د کیڼ لوري تقارب دا معنا لري چې د اکس متحول یوه ځانګړي عدد ته په داسې ډول ورنږدې کیږي چې د اکس قیمتونه له دغه تقاربي نقطې څخه ټول کوچني خو ډېر ډېر ورنږدې وي. یعنې اکس دوو ته له کیڼې خوا نږدېوالی په دې معنا دی چې د اکس متحول دوو ته ورنږدې کیږي. د اکس متحول د دوه عدد ته نږدېوالی کوي او دغه عددونه ټول له دوو څخه کوچني دي. نو موږ وایو چې د اکس متحول دوو ته له کیڼ یا چپ لوري څخه نږدېوالی کړی دی. بل د ښي لوري څخه د متحول تقارب یا نږدېوالی دی. فرض کړئ د اکس متحول له د دریو له پلوه اکس ورو ورو قیمت راکمیږي او د دوو خواته نږدې کیږي. فرض کړئ اکس په لومړي سر کې دوه اشاریه پنځه قیمت اخلي، بیا فرضاً دوه اشاریه یو قیمت، دوه اشاریه صفر یو قیمت، دوه اشاریه صفر صفر یو، په همدې ترتیب باندې نور قیمتونه اخلي. دا ټول قیمتونه له دوو څخه لوی خو دوو ته زیات ورنږدې دي. نو کله چې د اکس متحول یو عدد ته یا د ای یو عدد ته د ای څخه په کوچنیو قیمتونو باندې ورنږدې شي دې ته د ښي لاس تقارب ویل کیږي. او که چیرې د اکس متحول د ای یو ځانګړي یا ټاکلي عدد ته د ای څخه په لویو قیمتونو باندې ورنږدې شي دې ته د ښي لوري یا د ښي لاس تقارب ویل کیږي. نو د لیمیټ ډولونه دوه دي، یو د ښي لاس لیمیټ دی، د ښي لاس لیمیټ، او بل د کیڼ لاس لیمیټ دی. لیمیټ په دوو ډولونو باندې ویشو، د ښي لاس لیمیټ او د کیڼ لاس لیمیټ. د ښي لاس لیمیټ په ساده ډول دا معنا یا مفهوم لري چې د اکس متحول د ای عدد ته د ای څخه په لږ لویو قیمتونو باندې تقارب یا نږدېوالی کړی دی. ښودنه یې په دې ډول کیږي چې اکس تقارب کوي ای ته د عدد په سر باندې مثبت علامه لیکل کیږي. دا مثبت علامه دا معنا لري چې یعنې د اکس قیمتونه له ای څخه لږ زیات دي. یعنې که داسې قیمتونه اکس اخلي چې که هغه قیمتونه راونډاپ شي نو د ای سره مساوي کیږي. د کیڼ لاس تقارب دا معنا لري چې که چیرې د اکس متحول د ای یو عدد ته د ای څخه په لږ کوچنیو قیمتونو باندې ورنږدې شي دې ته د کیڼ لاس لیمیټ ویل کیږي. د کیڼ لاس لیمیټ په ښودنه کې د عدد پر سر باندې یوه منفي علامه لیکل کیږي. منفي علامه دا معنا لري چې یعنی د اکس قیمتونه له ای څخه لږ کوچني دي. د اکس قیمتونه له ای څخه لږ کوچني دي. دا د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټونه راښیي. د لیمیټ موضوع یا د دې برخې مثالونه، د لیمیټ د موجودوالي شرطونه، په همدې ترتیب د لیمیټ مختلف مثالونه، قوانین او بالاخره ابهامونه دا به انشاءالله په راتلونکو درسونو کې ویل کیږي. د نن ورځې د ریاضي درس تر همدې ځایه پورې و.